عجبګر کسبګر سرمنی په جیب کې ګرځي دین اندازه لګولې شي دا د غزوان پیژنې بنامه به اوریدلې والله کې مې اوریدلې د ملګری لا تاسو ته والله کې ملګری راشته دا عجبګر کسبګر پیژنې والله کې مړه خو دې نه پیژنې اصلي کې دا هم ستاسو پاټه والا دې ګانو تیر اختر نه را سره بوکینګ شوی دی غوی چیلی ګډان پتنګان ملنګان کیرلیان هر شیر لړ کومه د ټیپو سلطان د تورې نه زیات مرې دی حلالې کړې دی ګوره اډو کی سره پیار دی ډایرک اډو کی لورزی دا راته وای ته دی راته غوی خایا چ ورزم راځه راځه ورو ته یو دغه دی دغه دی او دا درې وړ دی بس دا کار جی دا ډیر واړه دی پدی قربانی نه کیږي جی جرم دی